بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلام لسیزو رئیس پښتانه په ډیر یو بد حالت کې دي دوی د جغرافیایي اړخه ویشل شوي دي تقسیم شوي ټوټه ټوټه شوي دي دوی د عدالت څخه محروم پاتې شوي دي دوی د ژوند له لومړنیو امکاناتو څخه هم محروم پاتې شوي د زمانې هر جبر پر پښتنو خپل ظلم کړی دی پښتانه په څو ټوټو ویشلی دي او حتی کله چې پښتنو غوښتي دي چې خپل غږ اوچت کړي او د خپلو حقوقو دپاره مبارزه وکړي نو هم په ډیر فاجعانه شکل باندې دوی سرکوب شوي دي دوی وهل شوي دي دوی ځپل شوي دي په تیرو څو لسیزو کې متاسفانه موږ د پښتنو یو متحد حرکت رامنځته نه شو کړی چې هغه د پښتنو دپاره د عدالت غوښتنې یو غږ واوسي او ټول پښتانه د پاره غ راټول سي اکثرا یو له دغه دلایلو څخه چې موږ نه وتوانېدلی یو واحد حرکت ولرو او پښتانه خپل حقوق واخلي او خپلو هغه حقوقو ته ورسېږي چې دوی حق ګرځي هغه دا و چې خپله پښتانه هم تر ډېره بریده پورې د بې اتفاقۍ ښکار شوي وله او نه وتوانېدلی چې واحد حرکت او واحد شخصیت رامخته کړي ولله نیکه مرغه په تیرو وختونو کې خصوصا له څه باندې یو کال راهیسې کله چې منظور احمد پښتین یو حرکت پیلی د عدالت یو غږ اوچتوي د لومړي ځل دپاره په متحدانه شکل لر او بر پښتانه میلیونونه پښتانه د ده تر شا درېږي او د ده د حرکت ستاینه کوي او هر پښتون د خپل ځان لپاره د عدالت هغه اصلي انعکاس د منظور پښتین او د هغه د ملګرو په هغه حرکت کې چې پی ټی ایم یا د پښتون ژغورنې غورځنګ یې بولي په هغه کې ګوري منظور پښتین سخته مبارزه وکړله او لا یې هم مبارزه روانه ده ولې هغه خپل ډېر نږدې ملګري هم د لاسه ورکړل ځینې ملګري یې شهیدان او ځینې زندان ته ولېږدول شول ولې دوی د خپل حق له غوښتلو څخه په شانه سوله پر دوی باندې لا هم فشارونه کافي ډېر زیات دي ولې هغه څه چې دوی ته نا امید ورکوي هغه دا دی چې لر او بر میلیونونه پښتانه حاضر دي چې د تر شا ودرېږي او د دغه حرکت چې د پښتنو دپاره په دغه اثر کې عدالت غواړي ملاتړ وکړي دا چې پی ټی ایم څه پلانونه لري څه یې کړي دي څه راتلونکی کې کوي پښتنو ته څه پیغام لري د دې ټولو دپاره مو وغوښتله چې د پی ټی ایم یا د پښتون ژغورنې د غورځنګ له مشر منظور احمد پښتین سره ځانګړې مرکه ولرو پښتین صاحب په خیر راغلی کور مودان چې وخت مو راکړ په خیر تاسو ته هم او ټولو اورېدونکو سلام سلام علیکم سلامت اوسئ پښتین صاحب زه غواړم پیل له دې ځایه وکړم چې محدودې ورځې د ارمان لوڼی د شهادت هغه تلین ته پاتې دي او دا هغه څه وله چې ډېر پښتانه یې مایوسه کړله چې که دوی غږ اوچتوي نو دغسې به وژل کېږي د ارمان لوڼی د تلین په مناسبت د لویو غونډو تدابیر لرئ پلان لرئ بالکل د نړۍ څومره هېوادونه دي چې پښتانه پکې اوسېږي ورسره د پاکستان دلته په هر ډسټرکټ کې ضلع کې پښتانه به د ارمان لوڼی د ورځ په مناسبت سره په 2 فروری دلته هم په نړۍ کې دا ورځ لمانځي دا به د ارمان لوڼی یاد هم وي دا به د ارمان لوڼی سره شوي ظلم او بربریت مخالفت هم وي دا به یاد او مزاحمت دا دواړه وي ولسونه به خپل چې کوم اتلان دي د هغې نه هېرولو وعده هم کوي په خاوره باندې زمونږ لاړه او زمونږ د دشمنو واده فرق به هم یادېږي په 2 فروری به په پاکستان کې هم پارا ضلع کې په افغانستان په یورپ امریکا کاناډا او رشیا یا څومره هم ملکونو کې چې پښتانه دي ټول به دغه ورځ په ډېر لویو لویو غونډو کې لمانځي هم به مزاحمتي کوي هم به د ارمان لوڼی یاد مانځي مننه پښتین صاحب یو مسله ده د ارمان لوڼی شهادت دغه رنګه د ځین نورو ملګرو شهادت یا ټپي کېدل یا پر هغوی باندې حملې او یا هم د هغوی زندان ته لیږل د هغه څه دي چې خلک یو ډول خصوصا پښتانه مایوسه کړي دي چې تر کله به بلاخره د پی ټی ایم د مبارزې سره سره پر پښتنو دغه ظلم روان او پی ټی ایم یا منظور پښتین به خپل نږدې ملګري د لاسه ورکوي تر کله ورته صبر کوي یا خو 2 کاله کېږي چې مونږ غږ موندلی دی دلته خو زمونږ ډېر لوی لوی مشران سرونه به دنې پرې شول یو بیا سر بیا په یو ځای ورته کېښود او بډای بیا په بل ځای وه او زمونږ میلیونونو پښتانه مړه کېدل د دوی آواز نه وه لا خو مونږ یې لا غږ مونده کړ دا غږ یا دا چې کوم خلک وایي چې که تر کومه پره به وي یا دغه چې چاته دغه جلوسونه یا غونډې یا لاریونونه داسې بې مقصده ښکاري زه ستانکزای صاحب درته وایم دا په مقصد چې چاته ښکاري یوه ورځ به دغه غونډې دا لاریونونه او دا جلسې دا به د قامي احساس بایداري دې حد ته راولي
چې دا کام با د عمري عمري چې کوم دوی دلته د جبر شکار شوي دي دغه نه به خلاصون ورکوي. زه لر او بر پښتنو ته دې تحریک کې زیری وینم. هو دا زیری پټ دی، ښکاري نه. لا دا زیری لا اوس دومره نه دی چې هغه به وویني، خو موږ به دې زیری ته دومره دا لک چې کومه زمونږ په زړونو کې جذبه ده دومته مو دومره پوکی ورکوو چې د دغه نه سکروټې جوړې شي او دشمن پرې وسوځي او موږ خپله ژغورنه وکړو د خپل وطن د خپلې خاورې. باقي دا جلسې دا جلوسونه دا موږ خو تر اوسه پرې دا نه موندول، موږ خو تر اوسه پرې لاریونونه نه وو، زمونږ خو یاد هم نه وو. دلته په پاکستان کې یو نیم لاک او په افغانستان کې صرف د 10 کالو خبره کومه، تر نن وخت له 10 لاکو پر پښتانه ووژل شول. لا خو د دوی آواز نه وو، یا خو د دوی په خپل مړي باندې یاد نه وو. نو اوس خپله شروع شوې ده، نه دي د هیچا زړونه مړه. پښتانه په ډېر لوی امید باندې هیله باندې دا تحریک پر مخ بوزي او انشاءالله دوی هیله به پوره کیږي، نه کې خاورې کیږي. مننه پښتین صاحب. څو ځلې د پاکستان ریاست تاسو ته تا د مذاکراتو وړاندیز وکړ چې تاسو سره خبرې اترې وکړي او تاسو خپل مطالبې هغوی ته ووایاست، تر اوسه تاسو نه حاضر شوي، لا هم حاضر نه یاست چې د پاکستان ریاست سره خبرې وکړئ له نږدې او د خبرو له لارې، لکه هغوی چې وایي چې ستونزه د موږ سره د خبرو لارې حل کړي او خپلې مطالبې دي وایي، هغوی سره خبرو ته حاضر یاست که نه؟ ګورم د چا سره د خبرو کول ما خپل یو ټون وی یو لهجه وي، په کوم انداز باندې یا په کوم ډول چې دوی دلته د خبرو هم دعوت ورکوي چې راشي بلنه ورکوي چې زموږ اول خو دا هم هغه یو ډېره جابره رویه ده. بله خبره دا ده چې موږ خو خپلې مطالبې خپلې غوښتنې دا دوی ته پیش کړي، دوی د راشي دلته پښتانه وژلي دي د دغه د پاره دا یو ټروت اند ریکنسلیشن کمیشن د رښتیاو کمیشن د جوړ کی چې مونږ ته پته ولګي چې دلته یو یو پښتون چا وژلای دی، د هغه پر شا څوک وو هغه ته سزا ولې نه ملي کی؟ دا پښتانه دومره خوار نه دي چې راځي دوی به وژني. نو په دې ولا سره دوی تر اوسه پرې نه دی جوړ کړی. دا سه د میسینګ پرسنز به درک خلکو مسله هم لا پاتې ده، یا زمونږ یو غرونه وطنونه نیولې دي، زمونږ په کاروبارونو یې قبضه کړې دي، کاروباری لارې چې کومې په ډیورنډ لاین دي دغه باندې هم مشکلات دي، یا رس نور څومره هم زمونږ مسلې دي او دلته ترهاګري دوی پلوري. دا ټولې کیسې چې کومې دي هم دا د دغه په حواله سره مونږ ته څه انصاف مونږ نه دی لیدلی، که مونږ چېرته په دې حواله سره انصاف ولیدو بیا به مونږ په دې باندې خبره کوو چې اوس څه وشول څه نه وشول. لا تر اوسه پرې داسې نه دي شوي. باقي غوښتنې سره کېناستی د غوښتنو د پوره کولو دپاره د پښتون کام روایت پاتې شوی دی چې د هر څه سره هم ښه او بد راشي نو د نستینې انکار نه دی کړی، د جرګه یا د داسې یو سوله ییزې غونډې نه انکار نه دی کړی، د جرګې نه موږ نه انکار کړی دی نه یې کوو. هو د چا په خوږو یا د چا په ترخو خبرو باندې نه غلطیږو نه غولېږو، چې تر څو پورې موږ وینو چې زموږ په خاوره باندې ترهاګري روانه ده، جنگ روان ده، زموږ خلک وژل کېږي، زموږ خاوره دلته د نږدې ګاونډي هیوادونو یا زموږ بره پښتونخوا ورونو خلاف استعمالیږي، بل څومره هم داس کارونه روان وي موږ به تر هغې پورې ولاړو. مننه پښتین صاحب. چې کله کوم پښتون ګوري هغه که دې خوا ته د کرښې وي یا اخوا ته وي، ماشوم وي کوچنی وي لوی وي، هغه د خپل ځان دپاره د عدالت هغه تصویر ستاسو په څیره کې ګوري. موږ ستاسو په لویو غونډو کې ګورو چې کوچني ماشومان د خپل پلار مور ورور هغه چې ورک شوي دي یا شهیدان شوي دي د هغوی انځورونه را وړي او له تاسو نه عدالت غواړي. دا د هغوی یو امید دی. هغوی ته ځواب لري چې کله به هغوی دې امید ته رسیږي هغه عدالت چې له تاسو یې غواړي او ستاسو په مبارزه کې هغه عدالت ګوري، هغې ته هغه ورک شوی پلار ور رسیږي، هغه ورک شوی پښتون چې د پاکستان ریاست وړی زندانی کړی دی او یا یې وژلی مړی ژوندی ورک دی، هغې ته به دا رسیږي؟ دې عدالت ته به موږ کله رسیږو؟ داسې وشیان چې زمونږ په قومي مبارزه کې د ټولو مسلو حل پروت دی، چې څو هم موږ دلته پر وړه کچه مزاحمت کوو، غونډې کوو، په هغې کې د دوی شرکت وي، د دوی د مسئلې په حل به خبره روانه وي. او دلته موږ چې خبره کوم تر اوسه پورې څه نه څه ریلیف چې ورته ویلی شي، آرام خپل کام وطن ته را رسولی دی ډېر پاتې دی. دا د
یو سل دوه اویا کالو راسې شروع جبر چې په 1940 نه واخله تر اوسه پورې په پښتنو باندې د پیرنګي او د پیرنګي نه پس د پیرنګي بقایجات کوم شروع کړی دی، دا په دوه کاله کې ممکنه نه ده چې حل بشي، خو د دغه لپاره مبارزه چې روانه وي د دغه حل په دې کې موجود دی، ضرور موجود دی. څومره هم چې پښتانه دلته اوسیږي دې ته موږ په څه نا څه طریقه سره یو آرام په دې وجه هم چې هغه پښتانه چې په کراچۍ کې به په ورځ کې شل شل وژل، نن هغو ته څوک په کراچۍ کې غږ نه شي کولی. هغه پښتانه چې په چک پوسټونه به دوی سړي لول کنځلې به ورته کولی، نن دوی ته د تحریک د برکت داسې څوک هم نه شي کولی. هغه پښتانه چې په تورو شپو ورکېدل اوس واپس راتللی شي، ورکېدل یې داسې آسان نه دي. نو ډېر هده پر اکثر څه داسې د قبضو په حواله سره هم ریلیف میلاو دی، خو دا چې تر څو پر زموږ مبارزه روانه وي تر هغو پره به دلته د پښتنو ژوند ته یو آرام رسول دا به ممکن هم وي او ورو ورو به دا کېږي. پښتین صاحب، ترهګري یا دهشتګردي هغه څه دي چې له بده مرغه له پښتنو یې ډېره زیاته قرباني اخیستې ده. هم یو څوک د دهشتګرد یا ترهګر تر عنوان لاندې راځي او همدغه پښتانه وژني، او هم ځینې نور بیا راځي د دهشتګرد او ترهګر سره د مبارزې تر عنوان لاندې بیا هم همدغه پښتانه وژني. یعنی هم مړ یو هم پړ یو. ترهګر څوک دی؟ هغه ترهګر چې د پښتنو پر وړاندې دی هغه څوک دی؟ اصل تعریف د هغوی څه دی؟ هر هغه کس چې دلته پښتانه وژني مونږ هغه ته ترهګر ویلی شو. د دنیا تعریف بل دی. په دنیا کې خو چې څوک ډېر زورور وي هغه به سیکیورټي امن فورس به وي، سوله ایز فورس به وي، خو چې څوک کمزوری وي هغه ته دهشتګرد وایي. حالانکه زموږ پښتانه چې څوک هم وژني هغه مونږ یعنی هغه ته هغې مخالفت کوو. زموږ پښتانه په لر او بر کې که طالبان وژني، که پاکستان فوج یې وژني، که ایس آی ایم آی یې وژني، که د امریکې فوج یې وژني، چې څوک یې هم وژني مونږ د دغه وژنې مخالفت کوو. چې عام پښتانه دی بغیر عدالته بغیر انصافه څوک نه وژني. که څوک هم په چا کښې څه ګناه ویني اول خو څوک دي چې راځي به زما په خاوره به زمونږ د پښتنو په خاوره خو باید زمونږ د خپله پښتونولي لرو خپل به عدالت جوړ کړو. خو بیا هم چې زمونږ په خاوره باندې قبضه کوي بیا هم دا نشو برداشت کولای چې دوی به راځي او زمونږ په خاوره به عام ولس وژني. په لر پښتونخوا کې دلته یو هم داسې زورور نه دی پاتې شوی، یعنی چې څومره هم دا ټوپک زن وسله وال لښکرونه دي هغه که سرکاري دي که غیر سرکاري دي، یعنی که ګورنمنټ دي که نان ګورنمنټ دي، دغو ټولو د عامو پښتنو په وژنو کې لاس وهلي دي، وژلي دي پښتانه. نو موږ ځکه دلته د ترهګرۍ مخالفت کوو او ترهګرۍ موږ هر قسم هغه که ریاستي وي او هغه که غیر ریاستي وي دا د دغو دواړو مخالفت هم کوو او د دغې د لرې کولو هلې ځلې هم کوو. پښتین صاحب، کلم چې تاسو مبارزه شروع کړه دا هغه مبارزه وه چې لسیزې پښتانه ترې محروم وله، او کله چې تاسو شروع کړه دا یو معجزه وه، یو نوی حرکت وه، هیلۍ مورته زیاتې ولې او فشارونه هم پې زیات وه، خصوصا د پاکستان له ادرسه د ریاست له ادرسه پر تاسو ډېر زیات فشار راغی. ستاسو ملګري شهیدان سوله، زنداني سوله، اوس هم عملا ستاسو ځینې ملګري له بده مرغه زندان ته استول شوي دي. اوس د پاکستان د ریاست لخوا پر تاسو څومره فشار دی؟ دا اوس عملا ستاسو ملګري تاسو خپله څومره تر تهدید او ګواښ لاندې یاستئ؟ د کالونیلست پاورز بکاجات اول نه دلته چې برطانیه راغلې ده، پیرنګیان راغلي دي، هغو نه واخله تر نن ورځې پورې دا خو تحریک جوړ دی. په دې نه پس موږ وایو چې که تحریک ته دوی زور ورسولی دی د پښتون وجود ته. عام ورځو کې هم ما اول خبر وکړه د پیرنګي نه واخله تر اوسه پورې دا دوی د دوی ځمکه ته هم د دوی خاوره یعنی د دوی ځانونه د دوی عرشي ته نقصان رسولو کې یوه ورځ هم چا هیڅ کمای نه دی کړی. خو چې تر څو پی ټی ایم جوړ شوی دی نو پی ټی ایم په خپل کام یې چې کوم مشکلات راتلل هغه یې په خپله سینه یوړل، هغه یې په خپلو اوږو په خپلو مټونو یوړل، خو کام یې بچ کړ. هغه نه پخوا به یې زموږ د کام ځوانان دلته نیول وهل به یې ورکول به یې، اوس د تحریک ملګرو خپل ځانونه ورته مخته کړي چې زمونږ کام ته سما وایي مونږ به دا قرباني کوو. داسې په هر لار کې مونږ دا مشکلات چې کوم په کام را روان وو
عامو په خپل سرونه اخستی دي. ظاهره خبره ده چې په یو طرف باندې د پاکستان ریاست چې هغه دلته زمونږ د پښتنو په خاوره داسې مفادات لرل چې هغه زمونږ د خاورې د بربادۍ سبب جوړېدل، نو د هغو مونږ د هغې لرې کولو کوښښ چې کولو نو دوی به خامخا په مونږ باندې خپل زور خپل فشار کول. تر اوسه پورې زمونږ که ارمان دونی ګورې داسې که په واڼه کښې د پاکستان فوج او طالبانو مشترکه چې زمونږ په کوم په ملګرو باندې فایرینګ وکړه، ویې وهل، ویې ویشتل، مړه یې کړل. تاسو ته به یاده وي په 3 جون 2013 کې د واڼه بازار کې طالبانو اول او بیا ورسره دا نور هم راغلل، مشترکه زمونږ ملګري ووژل. خو زمونږ ملګرو دا همت ضرور وکړه چې هلته کومه دوی بتۍ اخیستې هغه مو ځینې بند کړلې او دوی چې کوم هلته یو نظام جوړ و هغه مو ځینې لرې کړ. نو دا ته بیا په خړ کمر شې په 26 مای باندې دوی زمونږ کسان وویشتل، مړه یې کړل، هم شهیدان یې کړل، هم یو زخمیان کړل، یعنې ژوبل یې کړل. داسې یې په سلګونو زمونږ ملګري و هم نیول. تر اوسه پورې دوی چې څومره هم د فشار کوښښ کړی دی، هلته دلته په پښتنو ځوانانو کې دغو نور دا جذبې تازه کړي دي چې زه هم قرباني ورکومه د خپل وطن او د خپل خاورې ثبوت. مونږ په دې خاوره باندې نور قامونو ته پرېښی دی او آینده به هم دوی ته دا ثبوت ضرور ملاویږي چې دا خاوره بې تښتنه نه ده. دلته د دغې خاورې ځوانان خامخا د خپلې خاورې تپوس هم کوي او د هغې دپاره چې څومره هم مشکلات راځي هغه ډېر په خوشحالۍ سره برداشت کوي هم زغمي هم. خو مونږ بیا هم دا چې څومره ظلم جبر شروع دی وشول یا د پی ټی ایم نه پس چې کوم د پی ټی ایم سره وشو د دغې متعلق بیا هم زمونږ دا موقف دی چې انصاف ته میلاو شي که نه میلاویږي. نو دا ورځ ورځ په ورځ دا کام جذبه او کامي احساس یې پایدارېږي. یوه ورځ به دا اوبه په دې ورس باندې واوړي، بیا به هر هغه کس چې په دې خاوره باندې ظلم جبر او بې ګناه پښتانه وژلي دي د هغه سره به بیا کام خپل حساب کتاب دی. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. مننه پښتین صاحب. البته لیدونکو یو څه باید ووایم چې د پښتین صاحب مری یا ستونی هم ډېر زیات خراب و، تکلیف یې ډېر زیات و، ولې دا چې یو احساس یې درلود او بیا هم حاضر شو چې ترېنه مننه کوو، حاضر شو چې موږ سره خبرې ولري. خبرې ملا هم دوام لري. البته دوی نه ځکه مننه وکړه چې دوی د ستونی تکلیف ډېر زیات درلوده، هغوی د هغې سره سره بیا هم حاضر شو چې شمشاد سره خپلې خبرې ولري. پښتین صاحب خدای تاسو شفا درکړي او خدای مو ژر ښه کړه. راځم بلې مسالې ته، هغه د ګډ طالب ان بیډ طالب یا د ښه طالب او بد طالب خبره مې وخت کې تاسو کړې وه چې د پاکستان ریاست دغسې یو تعریف لري له طالبانو څخه یا هغه مخالفینو سره چې وسلې لري، لا هم دغسې قصه شته؟ ګوره دا هغه خبرې دي چې په دې کښې مزید څه داسې دا بس ما ته نه شي خیال چې څه پاتې شوي دي. دا داسې خبرې نه دي چې زه او تا دعوا وکړو. دا خو هغه خبرې دي چې د دوی ژرنلانو خپل دا دعوا او دغه لیکل یې کړي دي، ویل یې کړي دي چې مونږ د دغو خلکو سره اړیکې هم لرو او هم د دوی مقاومت کړی دی او کوو یې دومره پورې چې د یو ملک پرایم منسټر وزیر اعظم تر دې نه غټ کس نه وي د یو ملک. نو د دې ملک وزیر اعظم عمران خان په امریکا کې خپل وویل چې مونږ دلته چې څومره هم دا ګروپونه دي دا مونږ جوړ کړي دي او زمونږ آی ایس آی او فوج ورسره روابط لري. نو دا خبره بالکل روانه ده. بله خبره دا ده د بونیر د غرونو نه واخله تر وزیرستان بیا تر چمنه پورې دلته بیا هغه خلک راځي چې کوم دوی ویل چې مونږ هغې خلاف اپریشن کوو. نو دا اپریشنونه چې کوم و دا خو عام اولس تباهي او بربادي سبب جوړ شوي دي. نور په دې خلکو کښې نه څه کمی مونږ ولیده نه داسې مونږ څه ولیدل چې او اول ټیمونو کښې نه وه، اوس پته نشته دی په دا ټولې سیکوریټایزډ علاقو کې څنګه دا خلک واپس راغلل. دا د ریاست رښتیا او دروغو ثابتولو دپاره یو غټ ثبوت موجود دی.
یو پښتون صاحب، یو څه چې پښتانه ډېر زیات قرباني شوي ول، هغه لکه هغه سندر هم چې دا چې موږ هر څه منو، قرآن منو، خدای منو، ول بیا هم دوزخیان حسابېږو او په همدې ټاپو وژل کېږو چې ګواکې کافران یا سیادا دی هغه دی، او دا هغه افراطیت و چې ځینو ډلو کوشش کوو د پښتنو په ضد په خپله پښتنو کې را پیدا کړي او بیا پښتانه په همدې نامه باندې یو بل ووژني. افراطیت ذهنیت مو څومره په پښتنو کې کم کړی دی او هغې دپاره کار شوی چې کم شي؟ هر چاته اوس دا احساس وشو چې د خپلو پښتنو وژنه په داسې ټکو باندې دا ثابته شوله چې دغه ډېر زیات د دروغو هغه غوچ جوړ شول. یعنې که زه دلته درته ووایم، زموږ مشران او یا هر شی دا په دې نامه باندې چې ته کافر یا دلته خوارج نام دی کافر نام، ټول پښتانه په یو سطح باندې په یو معنا باندې دلته د دوی د مرګ دپاره جواز کله د دنه ترهاګر جوړ کا، کله د دنه کافر جوړ کا، په مختلف طریقې مختلفې دي، د دوی واردات مختلف دی، یعنی بیل بیل شکلونه. خو چې کوم مرګ دی هغه د پښتون روان دی، مرګ دا خلک وایي زمونږ ترمنځ جګړه ده، نه چې تاسو ترمنځ جګړه ده نو وژنې پښتانه ولې؟ زه تا ته وایم په یو خوا باندې به خودکش حملې په مینا بازار پېښور کې کېدلې، یعنی مونږ دا نه وایو چې دوی دا په کینټ کړی وای، خو دوی په بازار کې خودکش کېدلې. په بل خوا به اخي جیټ بمباری کوله، آبا یې هم په فاټاکې په عامو پښتنو په تیرا په وزیرستان کې وکړه. نو دا څنګه د دوی په منځ کې جنگ و چې وژل د دواړو طرفه سترګې ړندې وې، یو بل سره لیدل نه څه چل و چې عام پښتانه وژل کېدل؟ نو دا طریقه واردات دا د دوی طریقه دا بیلې بیلې نور وژل شوي. په ځینې ځایونو کښې خو د کافر په نامه پښتون مړ شو، خو بیا په ځینې ځایونو کښې د ترهاګر په نامه باندې عام پښتون وژل شو. د نقیب الله کیس یو نه و، داسې په سلګونو زرګونو کیسونه دي چې عام پښتون ته ریاستي ادارې ترهاګر وایي، یا چې کوم عام ډلې دي دلته د وسله والې د یا طالب دی یا بل دی هغه چاته کافر وایي. په دې حواله سره دا چې کوم ترهاګر فتوا ده یا د کافر فطره دا دواړې چلیږي، نه صرف د کافر نه ده، دلته د ترهاګر هم دا دواړې فتوې چلیږي. په دې باندې د پښتنو وژنه جایزه شمرل کیږي. دا چې څومره هم دلیلونه یا څومره هم دا شیان راځي، دا فقط دلته د پښتنو مرګ ته جواز پیدا کول دي. مونږ هر څوک چې دا خبره اوري د پښتنو خاورې کښې، یعنی که څوک هم دي، که زمونږ هم خیال دي که نه، خو چې دلته وژنه کېږي د دغه نه دا کام د وطن ته سخت تکلیف دی، سخت نقصان دی. سوال مې نه دا کام ورته کوو چې دا کارونه پرېږدی، دا کار بند کوي. په دې کښې د عامو پښتنو ډېرې وژنې وشولې چې مزید دا کام او د وطن لږ د نړۍ د انسانانو په منځ کې د عزت او فخر ژوند ویاړ ژوند تېر. یو بله مسله پښتین صاحب، تاسې حتما خبر یاست چې ساسو میلیونونه پښتانه له کرښې دې خوا هم ستاسو د مبارزې او ستاسو خپله او ستاسو د لارې لارویان دي او تاسې تاییدوي، او دا پښتانه هم خپل ځان دپاره عدالت کوم چې دې خوا دي که هغه خوا دي د کرښې ستاسو په څېره او ستاسو په حرکت کې ګوري. او دلته پښتانه په عموم کې د یو پیوستون دپاره تږي دي، هغه پښتانه چې پېړۍ مخکې جبر د زمانې سره بیل کړله په یو ډول د کرښو د اغزن تارو دې قصو باندې، د اغزن تار په هکله باندې اعلی وزیر یو نظر درلوده، د پښتنو د لر او بر پښتنو د واقعي پیوستون دپاره څه لرئ پښتین صاحب؟ فلحال خو مونږ دومره شخ شوي یو ستانکزی صاحب چې بې وخته خبرې به کېدی شي زمونږ د نورو مشکلاتو سبب جوړ شي. ګنې ټول پښتانه په لر او بر کې په خپله خاوره امن او خپلواکي هم غواړي، هم یې دا ارمان هم دی او هم یې دا د دوی یو د ژوند د تېرولو ښه ژوند تېرولو یو هغه واقعي منصوبه هم ده. کیسه دغه ده هم چې مونږ دلته په دومره مشکلات کښې ګیر شوي یو، دومره په هغه کښې یعنی شخ شوي یو په مشکلات کښې، چې عام د پښتنو دپاره ژوند غوښتل څه دي چې دلته دې ژوند وکړي، دا هم اوس ډېر ګران کار تمام شوی دی. بلکل. نو چې تر څو دلته زمونږ کام نه وي، نو د کام په نامه به کار بیا څنګه کېږي؟ د کام په نامه به پاسون یو ځل به مونږ کام بچ کړو، د کام ته به داسې ورځې راوړو چې دی ذهني امن او سوله په ذهن کې په فکر کې پیدا شي.
نه پس بیا د ته د پاره مواقع هم وي چې دی د وطن د خپلواکۍ او د وطن د پاره کار وکړي، او دی به بیا یو روغ سیاست رښتونه دا کولی هم شي. زموږ لګیا یو چې انساني حقوق او انساني ژوند پښتنو ته امن او سوله راولو. نورې خبرې حتماً کېږي زم کې په یو پښتون کې تر ټولو ضروري سوله ده، چې سوله راشي نورې به ټولې خبرې اسانه. بالکل، کلم چې د عدالت غوښتنې لپاره کوم حرکت د نړۍ په هر ځای کې چې شوی، نو نړیوالې ټولنې یو ان او داسې ادرسونو امریکې او دوی ظاهرا د هغوی ملاتړ کړی، ویلي دي چې والا دا ښه حرکت دی او دا د عدالت دپاره دی او موږ ورسره ولاړ یو. ولې د پي ټي ایم په هکله باندې له بده مرغه د دغه ادرسونو غږ هم لږ څه غلی دی، او ډېر په وضاحت سره دوی نه وایي چې ګواکې دغه خلک د عدالت دپاره راپورته شي او باید موږ تایید کړو او ملاتړ یې وکړو. نړیوال ادرسونه څومره ستاسو ملاتړ کوي یا څومره تاسو ترې راځي است چې ستاسو د برحق دایې چې عدالت غواړي دغې دپاره ستاسو ملا وتړي؟ دومره هم نه شو ویلی چې بېکي دوی ملاتړ نه دی کړی، خو چې څومره په کار وو هومره زمونږ په خیال یا خو زمونږ توقعات زیات وو، اکسپیکټیشنز امیدونه هیلې مو زیاتې وې ځنې، یا بیا دا وو هم چې دوی دومره کار کولی نه شو یا دوی وس نه وو. خو تر اوسه پورې چې څومره زمونږ هیلې وې د هغې مطابق کار نه دی شوی، او مونږ هیله لرو چې په راتلونکي وخت کې نړیوالې ادارې چې هغه په نورو هیوادونو کې په وړوکو مسلې باندې هم ډېر غټ غټ یعنی خوځښتونه کوي او ډېر عمل کوي، داسې دوی د پښتنو په دې وژنو باندې، په نسل کشي باندې، په جینوسایډ باندې هم خپل یو نظر رامخته کړي. مونږ د نړۍ قوتونو ته وایو چې دلته د نړۍ ګڼ شمېر ملکونو پاکستان ته امدادونه ورکول، هغه امدادونه بیرته د پښتنو په وژنو تمام شوي. که دوی چېرته امدادونه د پښتنو د وژنو دپاره ورکړي وي، بیا خو ټیک ځای ته تللي. خو که دوی چېرته دیګ ته نه دي ورکړي چې ته عام پښتانه وژنه، بیا د دوی هغه فنډونو د تپوس وکړي د پاکستان نه هم، او دلته ولس د پښتون وژغوي چې آیا دا رښتیا وایي که دروغ. نو موږ د دنیا ټولو قوتونو ته دغه یعنی یو قسم اپیل هم کوو چې تاسو د پښتانه په د اوس وختونو کې یوازې پرېږدئ، نه غږ پرې کوئ. خدای به وخت راولي، پښتانه به هم یوه ورځ یو لوی ملت جوړ شوی وي، یو لوی په نړۍ په ملکونو کې به یو زورور ملک وي، بیا به دغه خلک تاریخي سطح باندې په تاریخ کې خپل ځان ته یو ګیله پرېښودلی وي. نو هغې ګیلې ته موقع مه ورکوئ، بلکې تاسو د انسانیت په خاطر باندې دلته د پښتنو وژنو کښې یعنې چې څومره هم تاسو فنډینګ کړی دی چې دا د پښتنو نه ترهګرۍ خلاف ته وشي، دا د عامو پښتنو خلاف شوی یا نه، د دغې تحقیق دپاره د پښتنو سره هم رجوع وکړي او خپل کمیشنونه د یو ان لاندې جوړ کړي او دا تحقیق. پښتین صاحب، دوه خبرې ولې چې له بعد مرغه د تاریخ په اوږدو کې د دې لامل شوي چې پښتانه شاته پاتې سي او خپل حق وانه شي اخیستلی؟ یو دلیل یې دا و چې یو خو به دا ټول پښتانه پر یو ادرس یا یو سړي نه راټولېدل، او دا به دې لامل شوی و چې دوی پاشل شوي. له نیکه مرغه دا مشکل ستاسو پر راتګ سره یو حده پورې حل شوی، تقریبا که ووایمه نږدې ټول پښتانه د منظور پښتین تر شا ولاړ دي د هغې د مبارزې دپاره. ولې یو بل مشکل هغه د مشرانو دی یا د سیاستوالو دی؟ لکه اول د پښتونخوا بحث کوو، که هلته ځینې قومي پارټیان شته لکه عوامي نشنل پارټي او دغسې ښاغلي محمود خان اڅکزي او دغسې نور، د هغوی سره څومره ستاسو تفاهم روان دی او څومره سره په یو غږ روان یاستئ؟ څومره په سیاسي لحاظ د مبارزې په برخه کې د یو بل فکري ملګري یاستئ؟ په بنو جلسه کې هم ما دا ویلي وو چې کوم جرګه کوو ټول به راغواړو، ننواتې به هم ورته کوو. دلته نیشنلیسټ پارټي دی یا جمعیت علما اسلام دی یا بل دی، چې څومره هم دی چې پښتانه دي سوله ییز خلک ته، هغه ټول چې راغواړو کینو سره، زما دا خیال دی چې تر چې څومره زیاتې جرګې وشي د یو بل منځ کې، دا به زموږ قومي موقف ته پایده ورکوي، د یو بل د او د خپل کام او د وطن حالات چې موږ په یو نظر یې ګوري، یو یې په یو نظر، بل یې هم په خپل نظر، بل یې په خپل نظر ګوري، دا به یو مشترک نظر جوړېدلو کښې کومک وکړي. او پښتانه زما دا خیال دی، موږ په لره پښتونخوا کې نه کوله پښتونخوا کې دغه پی ټی ایم دا نظر لري،
چې څومره هم دلته سیاسي مذهبي یا نشنلیست جماعتونه دي دا چې سره یو شو په شمول پی ټی ایم په څه کیسو باندې کامی موقف راوړو. اول په دې باندې چې دا کومه په پښتونخوا وطن کې یعنې دلته دا چې کوم د بر افغانستان په غبن استعمالیږي د دغه متعلق ټول څه وایي چې دا د بند شي نه دی شي بند ښه عمل دی بد عمل دا مشترکه کامی موقف پکار دی زمونږ. زه به ووایم چې دا د بند شي بل به ووایي چې دا د بند نه ټول د په یو ځای ووایي چې دا د بند شي که دا ښه دی بد دا به ټول هلته مشترکه یعنی کامی موقف به راشي کامی خبره به راشي. دومه دا ده هم چې زمونږ په پښتنو په خاوره کښې وسله والې ډلې ګرځي دا ریاستی هم دی یعنی د سټیټ د طرفه هم دی او غیر ریاستی شکل کې هم د دغو متعلق د کام څه موقف دی مشترکه آیا دا ښه خلک دي دا بد خلک دي دا د دغو د سمولو کومې طریقې دي د دغو سره ناستې ضرورت شته نشته دی دا به څنګه داسې وشي چې د پښتون وطن د سولې او د امن سبب سه موږ څه عمل وکړو داسې چې دا ټول جوړ شي د دغې متعلق هم یو کار په کار دی. دریم دا دی چې دا دی چې دلته د پښتنو کوم وسایل دي دا لوټل کېږي چې دا باقاعده د پاکستان په آیین کې لیکلي دي ورته چې دا به دا به د ریاست نو هغه متعلق به هم کامی موقف راځي. امید شته امید شته انشاءالله چې له خیره حداقل د کرښې هغې خواته پښتانه سیاستوال یا مشران چې کوم دي هغوی به په لویو مسایلو کې سره واحد نظر پیدا کړي دي امید شته انشاءالله ان انشاءالله امید شته دی زمونږ ځکه چې دلته اوس په دې اوس وختونو کې چې مونږ وینو تقریبا د ټولو موقف د کام په حواله سره نږدې نږدې را روان دی یو شان کېږي نو زمونږ هیله ده چې که څه هم دغې کام وطن ډېرې سختې ولیدلې خو که اوس چېرې ښه ورځ راځي مونږ په دې کې بس رکاوټ څوک نشي جوړ ټول بس د ښه ورځو دپاره نه خو څوک د کریډیټ په منډه کې شي نه د بل شي بلکې بیخي د کام لپاره یو هغه سیټپ وشي یو شایسته نظر جوړ شي نو زمونږ ډېرې هیلې دي ډېر امیدونه مې دي او د دغې دپاره همت او محنت کول دا په مونږ فرض دي ځکه چې د کام یو خبره یووالی دا به د پښتون وطن د سوله ییز ژوند په لر او بره وطن کې به دا د سوله ییز ژوند زیری پیدا کوي. بالکل پښتین صاحب ستاسې پښتانه د کرښې دې خوا ته هم ډېر ښه وضعیت کښېنه دي دا کومه جګړه چې په افغانستان کې روانه ده له بده مرغه بیا هم تر ټولو زیاته قرباني له پښتنو اخیستې ده د دوی کلي کورونه هر څه یې ورته ړنګ کړي دي دغه جګړه هره ورځ پښتانه قومي مشران پکې وژل کېږي پښتانه ځوانان او مخور پکې وژل کېږي ټول افغانان خو البته پښتانه پکې لږ زیات دلته تازه د سولې قصې روانې دي یو څه پښتنه به په دې کې هم درنه وکړم د افغانستان د سولې په باب خبرې روانې دي ستاسې په دې هکله څه وایاست امید مو څه دی غوښتنه مو څه ده پیغام مو څه دی خلک دلته ډېره هیله لري او خصوصا پر تاسو حساب کوي چې د پښتون د سکون دپاره مو چې کوم غږ پورته کړی دلته هم پښتانه د جنګ د لاسه ډېر زیات ځپل کېږي. دلته په افغانستان کې پښتانه یعنی که په نړۍ کې مونږ وګورو دومره سخت جنګونه تکلیفونه او اذیتونه بربادۍ اوښکې وینې دا د چا نه دي تر شوې لکه په افغانستان کې میشت پښتانه چې دغې سره مخامخ شول او لا روانه ده د دغې په حواله سره سوله دا به وړوکی زیری نه وي دا به ډېر غټ زری وي باید په دې کې دننه هر څوک په اخلاص سره ډېر په ښه زړه او په ښه نیت سره د دغې دپاره کار وکړي که چیرې په وطن کې په افغانستان کې سوله راځي دا به نه صرف د افغانستان بلکې په پاکستان کې میشت پښتنو دپاره هم د ښه ژوند سبب ګرځي نو ډېر به خوشحاله وو که په افغانستان کې سوله راځي په افغانستان کې هسپتالونه جوړیږي مکتبونه جوړیږي په افغانستان کې ډیمونه جوړیږي ځمکې کرونده او هر شی پوره کېږي یو ښه ژوند راځي دا د سولې نه بغیر ممکن نه دی دا د امن نه بغیر ممکن نه دی هر کله چې چرته امن وي هم هلته روزګار هم وي هلته ښه ژوند جوړېدی شي چرته چې سوله نه وي هلته ښه ژوند نه شي راتللی په دې که چرته سوله څه وه که د افغانستان که سوله وه د افغانستان ډاکټر د افغانستان انجینیر د افغانستان ټیچر
دا یعنی چې څومره هم افغانستان مولا دا افغانستان سیاسي لیډر ولی یې چې څومره هم دی دا په ټول بیا خژوند هم تیرولی شي د ژوند ناسا په ژوند ورکېدلو یاره به یې هم ختمېږي. نو که چېرته دلته سوله راشي ټول به خو که سوله نه وه په دې کې به یو هم محفوظ نه وي. دا به ټول که ملا دی که امید دی که ښه دی که بد دی که ډاکټر دی که بل دی دا ټول به د دغې ښکار کېږي او دغې کې به یوه ورځ یوه نه یوه ورځ دوی ته هم زیان رسېږي. نو تر ټولو غټ کار د سولې دپاره دا پکار دی چې بېخي زه خو وایم چې ریاستي سطح باندې هم او په هر ځای کې د سولې دپاره په هر ولایت کې غونډې وشي وختونه یې وشي په ریاست باندې په سټیټ باندې په افغانستان باندې هم فشار چې او اولس ورته ووایي فشار کوي چې تاسو سوله منځته راوړئ او داسې ریاست یو داسې سوله منځته راوړي چې بیا بیرته د جنګونو سبب نه شي جوړه. داسې نه چې د دوی جنګونو په منځ کې یو وقفه ته مونږ سوله ووایو بلکې مستقله سوله پکار ده. په افغانستان کې به سوله زموږ د ټولو پښتنو د لر او بر افغان دا د خوشحالۍ ډېر لوی زری هم وي او زموږ ژوندون به ښه شي روان به شي ښه به شي هغې ورځې نه پس. نو مونږ ډېر خوشحال یو که چېرې سوله راځي. بلکل پښتین صاحب، لر او بر پښتانه یوه غوښتنه یوه هیله لري او هغه خپل حق دی، هغه صرف امن او سکون د نور نه غواړي، نور څه نه غواړي هغې نه علاوه، او هغه څه چې تاسو هم د هغې دپاره مبارزه شروع کړې ده. خو دلته یوه پوښتنه مطرح کېږي، لر او بر پښتانه د ډیورند د کرښې دواړو غاړو ته چې کوم پښتانه دي، د دوی په وطن کې سکون او امن نشته، سوله نشته، د چا سره باید خبرې وکړو، د چا سره باید خپل مشکل حل کړو چې په افغانستان کې یا د کرښې دواړو غاړو ته امن راشي، سوله راشي؟ څوک دي زموږ هغه ادرس چې موږ باید ورسره مشکل حل کړو؟ زما خپل خیال دا دی چې که پښتانه د یو بل سره خبره وکړه، یو بل سره اتفاق یې ولرلو، اتحاد یې جوړ کړو، په خپل منځ کې یووالی راغی، دا د دنیا ټول قوتونه سره یو ځای که دا موږ نشي خرابولی. دنیا ټول قوتونه هم موږ ته هیڅ نشي راکولی، خو چې تر څو موږ د خپلې خاورې خلک په یو خوله شو، په یو غږ شو، په لره پښتونخوا کې هم که دلته پښتانه سره یو شو، نه خو به د برې پښتونخوا د افغانستان خلاف زموږ خاوره استعمال شي، نه به داسې دلته جنګونه جوړ شي. داسې که په افغانستان کې هم ټول پښتانه سره یو شي او دوی متفقه او ټول افغانان سره یو شي، هلته متفقه فیصله راوړي، ضد ځنې لرې کړي، د کریډټ مسله ځنې لرې کړي، داسې نورې دلته ځینې مسلې خو په وړوکو وړوکو انساني چې کوم غلطیانې دي په هغه کې پاتې شوي دي. نو دا چې څومره هم دغه دي دا لرې کړي او واقعي موږ په خپل منځ کې یو زړونه نیتونه سره صفا کړو، بیا ممکنه ده چې موږ کېدای شي په دنیا کې د هیچا سره هم د خبرې یا د کیسې یا ضرورت هم راته پاتې نه شي. بلکل دا زموږ چې کوم دښمن دي ستانکزی صاحب، دا دومره زورور نه دي، نه دا دومره پیاوړي، نه د دغو نه دومره غټ زړونه، موږ کمزوري یو. موږ په خپل منځ کې پښتنو چې څومره دو یو بل سره دښمن شول، دغو زموږ دښمن ته فایدې ورکړلې. که موږ چېرته په دې پوهېږو چې دا زموږ په خپل منځ کې کوم جنګونه دي، دغې نه زموږ دښمن ته فایده ځي او موږ ته یې نقصان دی، دا خبره چې هر چا په ذهن کې پاتې شولی، بیا به د خپلې خاورې پر مخالفت څوک هم نه ودرېږي. بالکل بیا به د خپلو ولسونو پر مخالفت څوک هم نه ودرېږي. بالکل تر ټولو اهم خبره په خپل منځ کې په ښه نیت سره یو بل ته په دې یوه ورځ خو به ستانکزی صاحب، زه دا خبره ډېره په احتیاط کوم، حالانکه دا خبره ډېره عام پکار وه، دلته پښتنو په خپل منځ کې خو هم ډېر د یو بل سره کلش ساتلی دي که نه؟ بلکل سیاسی هم او د سیاست نه بهر هم، صحیح ده؟ دا خو منی بلکل بلکل. اوس که چیرې موږ دا ووایو چې موږ د یو بل نه د دغې انتقام اخلو، نو دا شخړه دا کلش به نور زیاتېږي، د دغې کلش په ریزلټس کې په نتایجو کې یعنی په بدل کې به عام ولسونه ځپل کېږي. دا منی بلکل، یعنی یوه ورځ به خامخا داسې راځي چې موږ به دا اوس چې کوم اختلافات یا سیاسي دي یا نور دي، دا که یو بل سره معاف مو نه کړل چې بس په خلاص زړه سره مو سره معاف کړو، خو چې راتلونکی روغ شي، بل علاج زما په ذهن کې نه راځي چې داسې څه علاج شته دی چې موږ دلته په افغانستان کې هم ګڼ شمېر سیاسي مشران هم دي، ګڼ شمېر لیډران هم دي،
خلق هم ست دی با اثر شخصیت ته کاغه په یو ځای کینی داسې په کوزه پښتونخوا کې او سره کینو بیا په دې خاوره چې څوک څوک هم جنگ کوي هغوی سره کینو خبره ورسره وکړو چې راشه څه مسله ده څه کیسه ده یو بل سره پوه ګوره یو ځل چاته موقع ورکړه بیا چې دای کار نه کوي خلک به دته غلط وایي نو زه خپل دا وایم چې سوله ییز طرف ته تګ دا په اتفاق اتحاد ممکن دی او په پښتنو کې په خپل منځ کې اتفاق راوړ دوی کې به سوله راشي او که سوله راغله نه به ملا څوک وژني نه به ډاکټر څوک وژني نه به انجینیر نه به استاد نه به ډرایور نبا عام درې ډېر ولا نه دکاندار هیڅ څوک بچو بیا نه ور چې سولره بالکل پختین صاحب تاسو سره دومره خبرې لرو چې کټول اوراز هم مخترا کړې نو زموږ پختنه به خلاص نشي ولز پیغام چې تاسو هم ناروغه یا ساوند ډیر بوختي اسي اوس مم ډیر مننه چې واخره کړې فقط روستې درې پختنه کومه په نمبر سره لومړی پختنه مودا ده چې د دویم د فبروري چې درمال نوړي د شهادت لیندې او مطمئنه چې ډېر سره جلسې بکیږي پی ټی ایم نور سره غونډې او جلسې په پام کې لري په همدې راتلونکو سو میاشتو کې ګوره زمنګ وطن ته دلته مشکلات پښتون وطن د جبر او د قبضې لاندې ژوند تیروي محکوم ژوند تیروي نو مونږ په خامخا دلته په دې خاوره باندې د دغه جابر او د دغه ظالمانو خلاف غږ هم پورته کوو جلسې به هم کوو په مارچ د مارچ په میاشت کې په کوټه کې مونږ د یو مرکزی غټې لوی جلسې اعلان کړی دی داسې به په نورو علاقو کې هم د پښتونخوا په هر وطن کې خپل کام خپل اولس ته به ورځو د دوی سره به خبره کوو د دوی سره به کینو د روغ یو قایمي موقف به د دوی نه راخلو او د پښتنو دښمن ته به پیغام ورکوو چې دغه زموږ یو بل سره راټولېدل دا دغې شي او د دغې یو عکاسي ده چې تا ظلم کړی دی او مونږ یې نه منو او نه دا درسره زغملی شو ته زمونږ دا ظلم او زمونږ په خاوره کې څه شروع کړی دي دا به پرېږدي دا محکومیت به لرې کېږي نو د دې لپاره به زمونږ مبارزه روانه وي او په سوله ییزه طریقه سره به مونږ خپل مزاحمت کوو ستانکزی صاحب زه یو خبره درته کوم ډېره په داسې محتاط طریقه سره په دې خاوره باندې دا اوس وختونه داسې دي دا اوس وختونه دا اوس قانونه یادوم په دې کې وخت داسې راغلی دی چې که د پښتنو په خاوره باندې ته ټوپک راخلې او ته د چا ایجنټ هم نه وې ته صفا زړه سره په کوم نام باندې هم جنګ کوې د دې کې فایده د دنیا زورورو ته ځي دا وخت اوس درته کېدای شي مخکې داسې وخت راشي چې د دنیا زورورو ته نه ځي خو دا اوس چې کوم وختونه لکه څو کالونو کې موږ ژوند کوو دا مخصوص څو کالونه یو په دې کې فایده په موږ نه زیات دی نه دغه غټه راسي نو دغه دا غټ طاقتونه چې په دنیا کې دي دلته راسي دنیا اوس هوښیاره شوې ده څوک هم ډایرکټ جنگ نه سره کوي پراکسی وارس کوي بالکل یعنی خاوره د بل وجود د بل جنگ د دوی پراکسی وار معنی دا ده چې جنگ ستاوي وجود او خاوره د بل نو دا دلته شروع وي دغه نظام بچ کول دي نو موږ به خامخ خپل کام او وطن دې ته تیارو دا شعور او دا پوهه به ورکوو چې دوی د نورو هم او د پردیو هم علاقار نشي جوړ او په خپل خاوره د خپل ژوند ترولو د پاره څه کار وکي راتلونکي نسل ته په غورونه نه کی جوړ نو موږ ډېر پروګرام لرو چې مخکې سره مزاحمت وکړو د خپل تحریک بل پښتون البته ساسو بینوالو یا هغه پښتنو چې موږ لیدون کې هغه ډیر زیات علاقه درلوده چې دا پښتنه تاسو نه وشي وای چې د سوراز براشي چې پښتين د فرضي کرخ نه دی خو راوړي خپل د وطن دی نه دی خو پښتنو تم راشي او دلته دوی تم یو جلسه ونیسي او دوی پیراټول شول نګ دینه پښتين وګوري یعنی کله به وی چې د لډیوران نه راوړي دی خو او دی وطن تخپل راشي سمره خوند به کوي زه به ډېر خوشحال وم که چېرې داسې ورځ راځي چې زه د کرښې دې خوا پښتنو سره غاړه په غاړه میلاوېږم او ډېر خوند به کوي چې زه په چرته په بلټ پروف کې نه وم بلکې عام د اولس په منځ کې په پښو ورسره روان وم او د دوی سره ګرځم او د کرښې دې خوا د پښتنو ښکلې علاقې بلکې د ټولو پښتنو هغه علاقو خلکو سره میلاو شم دا به ډېر زما د زړه او زما د ژوند خوشحاله ورځې وي خدای دې چیرې داسې ورځې راولي ان شاء الله دا هیڅ داسې غه خبره نه ده خو فی الحال د وختونه داسې دي
چې کچر ته موږ دلته په دې د کرښې دیخوا پښتنو دپاره کار نه وکړ، نو دا به هم د دغې خوا پښتانه هم د هغې خوا پښتانه د دواړو په نقصان تمامېږي. نو موږ به دلته زیات کار وکړو چې کله سوله راشي، ښه وختونه راشي. نن دا سختې ورځې به خیر دی تېره کړو، په ښو وختونو کې به مو تر ټولو غټه خوشحالي دا هم وي چې د خپلو پښتنو سره په هر ځای کې مننه پښتین صاحب ساسو پیغام او ټولو هغه پښتنو ته چې همدا شیبه تاسو ګوري، خصوصا دې خواته د کرکې دې خواته پښتنو ته چې شمشاد ګوري او تاسو د اوس له شمشاد څخه ګوري، ساسو پیغام ورته څه دی؟ ساسو پیغام به واورو پښتین صاحب. زه رښتیا درته وایم، د افغانستان پښتنو ته چې کله هم زما په زړه کې پیغام راځي، نو زه لږ ورسره ډېر جذبات مې ډېر زیات شي. په وخت کې دغه پښتنو ډېر سخت جنگونه خوړلي دي، ډېر سخت دردونه یې خوړلي دي. زه صرف یو سوال ورته کوم چې سوله ستاسو په زړونو کې، ستاسو په نیتونو کې او ستاسو په مزغو کې پرته ده؟ ای خوا دېخوا مه ګورئ، تاسو خپل چې څومره پښتانه هر سړی په خپل ځان کې نه، دلته په دې کوپړۍ کې دننه د سوله پرته ده، خو تېراولئ په خپل سوچ کې دننه د بل پښتون ښه وغواړه، د خپلو هېوادوالو ښه وغواړه، د هغو سره ښه ژوند وکړه، په ولا سوله ډېره اسانه ده رابه شي. خو که د خپلو په خپل منځ کې جګړې روانې وي، بل ته به هم موقعه وي د بل، بلکې موږ به دومره مجبوره شوي وو چې نه به د بل ایجنټان به څوک نه جوړېږي، خو هغه به دومره د تربور سره به بدي وي، ایجنټ به د بل ورته جوړ شي او دی به د تربور والې په بنیاد باندې پردي ایجنټ جوړ شوی. نو ډېر زیات مشکلات په دې وطن کې. دا یو کار خو چې موږ هر سړی د ځانو سره وکړو، یو وعده وکړو چې موږ خپلې دښمنۍ معاف کوو. په افغانستان کې چې کوم افغانان دي، هغو په خپلو منځ کې به د چا دښمنۍ وي، دا یو سوال مې ومنئ. نن سره ورشئ، یو بل ته غاړې سره ورکړئ، دا دښمنۍ سره معاف کړئ. په خپل منځ کې تاسو چې څومره هم کلیش دي، هغه دي هغه سیاسي لیډران دي که هغه عام ولس دی، دا ټول په یو ځای سره کښېنئ. په والا که د پښتنو دی د افغانانو په منځ کې خپل اتفاق راغی، هم هېڅ مسله نشته. دا اتفاق زموږ په زړونو کې دی، دا زموږ په نیتونو کې پروت دی. زه چې په نیت کې دننه د خپل تربور خپل کلی علاقه کې د خلکو سره بد یا څه شی کوم، نو خامخا به کېږي. نو دغه یو تر ټولو غټ دوی ته زما پیغام دی چې د افغانستان د سوله ییز ژوند او د ښه ژوند لپاره په خپل منځ کې که څوک در سره بد هم کوي، صرف ورته وایه چې دا کار بد دی، خو زه یې په بدل کې په دې نه در سره کوم چې دا کار بیا ډېر زیاتېږي، چې تا هم وکړه اوسې زه هم وکړم، نو زه به د خپلې برخې والا نه وکړم در سره. نو دلته دغه دی. او دومه خبره، د خپل خاورې هنر زده کوي. ما ته ډېر کله کله هغه تعجب وشي چې موږ پښتانه په خپل خاوره څومره کالونه کیږي چې اوسېږو، موږ په خپل خاوره ریسرچ نه دی کړی. دا پیرنګیانو د یورپ خلکو هم په خپل خاوره ریسرچ کول، کتابونه نه دی ورته راغلي، لیټه کتلې خپل خاوره کتله چې کوم بوټی پکې کیږي کوم نه کیږي، دا کوم شي نه کوم اسپینه نه، زه د خپل وطن لپاره کوم شی جوړ کما. دلته هر افغان ته پکار ده چې ځان نه ناکامو را جوړ کړي کنه، او د خپل خاوره خدمت وکړي. داسې هغه به په ونو په مارانو به تحقیق کوو، نو خپل دلته د خپل خاورې په هر طریقه سره خدمت وکړي، علم زده کړي، پوهه زده کړي، هنر زده کړي. به هنر کامونه که سوله هم به موندي ترقی نشي کولای، نو موږ که سوله راځي چې ورسره مو هنر هم زده وي. او خدای ما آباد لره، دعاګانې او همت مو دواړه در سره دي، سلامت اوسې د ښه ژوند لپاره. او پښتون صاحب مننه چې وخت مراکه، ډیره مننه. پوهیدم چې ناروغم وای او کافي ډیر بوختم وای، ولدا چې وخت مراکه ډیره زیاته مننه. یو څه چې پروسه کې وایم، هغه دا دی چې ساسو هغه شعر او د ټولو پښتون هغه شعر چې لر او بر او افغان، هغه په ډیرو خلګيږي خو په ځینو خام نه لګيږي، ولې له تاسو به واورو چې لا هم لر او بر او افغان شعر د منظور پښتون په زړه کې ژوندای دی؟ لر او بر یو افغان دا صرف زمانه دا د هر پښتون دی. زه یو خبره درته کوم، افغان دا یعنی د پښتون، پښتون یا پښتین، دا زموږ نمونه دي ټول د کام. دا که په لر کې دي، که بر کې دي، که په امریکا کې میشته دي، که په یورپ کې میشته دي، که په سعودیا په دوبی کې میشته دي، موږ ټول پښتانه ټول افغانان یو یو. په دې کښې هېڅ شک هم نشته دی. او که چا زړه پې بدېږي، هسې به پې بد شي، ما ته د دنیا په یو لیبارټري کې ثابت کړي چې دا یو نه دي، دا بلبل کامونه دي. زه به ورسره ومنم، خو چې زه سره هېڅ ثبوت نشته، زما سره شته دی. نو بیا خو دوی هسې کوي. نو لر او بر یو افغان دا زموږ د ټولو د خلکو یو احساس هم دی چې پښتانه په لر او بر کې یو قام دی، یو نسل دی. ډېره مننه د پی ټی ایم یا پښتون ژغورنې غورځنګ مشر ښاغلی منظور احمد پښتین نړۍ مننه چې وخت مو راکړ. کور مو ودان، سلامت اوسئ. ډېره مننه.
سلامت سه ډیر مننه کوم قدر مل دیدون کو د منظور پختین سره مو مرکه هم دومره ولا مهم ټکو ته اشاره وکړه تر ټولو هغه عمده پیغام چې د پکې درلوده ل سره تر پای چې موږ واخص لغه دا او چې پښتنو ته په دغه فرصت کې تر هر څه زیات مهم چې دغه دی والی بحث دی هغه دښمنۍ چې پښتانه دی او بل پر وژلو مجبور کړی دی هغه ټول هېری کړی او ټول پښتانه په واحد ژبه باندې او په واحد دریځ باندې را میدان ته شي حال به دوی وتوانیږي چې خپل هغه حقوق چې د دوی حق ګرځي هغه ترلاسه کړي تر میو پاک الله عمل لا لیدلمو مننه.